الله پاک د انسان دو قسم زړونه پیدا کړی دی. زړه یو دی خو دو قسمه دی. یو هغه زړه دی چې هغه د خدای نه لري وي، هغه ته سخله وایي، قلب قاسي ورته وایي. او یو هغه زړه دی چې هغه خدای ته نږدې وي، د الله نه لري نه، هغه ته قلب منیب وایي. قلب قاسي پښتو کې ورته موږ وایو سخله، او قلب منیب هغه زړه چې خدای ته راجی وي، موږ پښتانه ورته نرم نرم لوایو. نو خدای دې موږ د سخله نه وساتي. الله یې زموږ په زړه کې نرمي پیدا کړي. ولې؟ ځکه قرآن شریف کې الله تعالی اعلان کوي، فویل للذین فویل، ویل په جهنم کې یو کنده ده. او حدیث پاک کې راځي، نبی علیه السلام فرمایي دومره سخته کنده ده او دومره سخت عذاب دی پکې، او دومره سخت پکې تاو دی چې په دغه کندې نه خود دوزخ دروازې او یا زره کرته امان غواړي. دومره سخته کنده ده، دومره تاو دی، دوزخ ته تنگ دی. دوزخ د الله نه امان غواړي چې خدایا په ددې ویل ددې تاو نه خدایا ما وساتي. ګوره خپله دوزخ څونه ګرم دی. او قرآن حکیم کے رب العالمین فرمائے، فویل للقاسیۃ قلوبهم عن ذکر اللہ، کہ چا زړه سخت دی او خدای ته مائل نی. لے سخت دی جلا ہونے نہ ورد لے خدای ته مائل نہ دی. دا خلق با اقا کندہ کی پرائی دی. ولی اللہ پخپل قرآن شریف کے فرمائے، اولائک فی ضلال مبین، دا پا گمراہے کے پرائی دی. او ښکار خبره ده، څه پټه خبره نه ده، صفا او ښکار خبره ده. او په واضحه ګمراهۍ کې دا پراته دي دا خلک. نو سخت زړه دا د خدای نه لري وي. القاسیه قلوبهم عن ذکر الله، د خدای نه لري شو، د خدای ذکر پکې نه راځي. او چې کم نرم زړه دی، نو د هغې متعلق قلب منیب، هغه زړه چې هغه خدای ته راجع دی، او هر وخت پکې د خدای یاد پروت دی. حدیث پاک کې د دې څه مناسب غوندې تشریح راځي. په ترمذی شریف کې روایت دی، حضرت ابن عباس رضی الله عنه چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د تر زویرې، او حضور پاک ورته دعا کړې ده. یو ځل نبی علیه السلام د شپې پاسېد، نو د اوبو لوټه ورته ډکه پرته وه. استنجا خانې نه راووت، وی دا اوبه ماته چېښودې دي. وی دا راته ابن عباس ښې دي، میمونې ترور و د مور خورې واغې ورته وي، ام المؤمنین. نو نبی علیه السلام ډېر زیات خوشحاله شو چې ګوره په نیمه شپه کې دا راکوټی لږ، حالانکه ډېر د کم عمر، د هجرت نه درې کاله مخکې دی پیدا شوی دی. نو حضور پاک کې څوک د چا خدمت کوي، دړه نه ورته دوا خېږي. وی اللهم علم کتاب والحکمه، خدای دې ته کتاب او حکمت وخی. دا دوه یې ورته کړې. نو دا ابن عباس وایي چې ما د حضور پاک نه اورېدل چې دوه سترګې دي د دوزخ، اور به ټچ هم نه کی، نا تمسهم النار، اور به مس نه کی. مس نا ګوتې چې شیلې یو سې دې ته مس وایي، اور به ورته اړو پوټې مو نه رسېږي دې دوه سترګو ته. یو کم سترګه ده، عینن بکت من خشیت الله، هغه سترګه چې د خدای د یری نه اجاړي. کم سترګه چې د خدای د یری نه اجاړي، دوزخ به ورته پوټیم نږدې نه شي. او بل عینن باتت تحرس فی سبیل الله، هغه سترګه ده چې د خدای په لار کې شپرونه کی او سوکې وکي. کم سترګه چې د خدای لار کې رونه شي او سوکې وکي، او کم سترګه چې د خدای د یاري نه جاړي، دې دوه سترګو باندې د دوزخ اور حرام. نو علما لیکي چې ظاهر کې خو د سترګې خبره ده، خو د سترګې نه مراد د ذات او انسان مراد دی. دا نه چې ډېرې دوزخ کې پروت دی او صرف سترګه د عذاب نه بچي، نه د انسان ته مراد شو. نو د دغه سترګې خاوند د دوزخ اور نه محفوظ او بچ دی چې کم سترګه خدای ته جاړي، او کم سترګه د خدای په لار کې سوکې کوي. جلا باندې خدای ډېر خوشحالېږي. صلاح الدین ایوبی رحمت الله علیه په صلیبی جنگ کې د انګریز خلاف ولاړو. د انګریزان چې کله د مسلمان خلاف مضبوط سازش شروع کړي، دی ورته صلیبی جنگ وایي.
نکوسم دے مخکد امریکی بادشاہ دے اعلان کرو ودا صلیبی جنگ دے وزا من مسلمان خو پی نپوئی گی صلیب داغوی عبادت معبود دے صلیب داغوی سجدے لگئی صلیب دا سی یو اگد لرگی دا سی وی او پسر دا پاس یو رکوٹ لرگی وی وی پدی من عیسیٰ علیہ السلام پسولے کرے دے عیسیٰ علیہ السلام من پدی چت تلے دے او بیام وجہ لے دے او چکل عیسیٰ علیہ السلام مل شو نو بیا خدے پاک واپس جم دے کا او ادا دا خدے زوی دے وی او اس وی خدے پاک سرا دا خپل بچی عیسیٰ علیہ السلام پا عرش باندے ناس دے اغیدا وی او دمون قرآن اعلان کی چی دا طول دروغ وی وما قتلوه وما صلبوه ولیکن شبه لهم دی وجلی ندی ونی پسولی کردی دا خپل پشک و شبه کی پراتی دی نیدی وجل اغی وینا عیسیٰ علیہ السلام زن قربانی کده طول امت تپارا بس طول امت چی ارسو مر گنا کئی خدای بده تپوس نکئی وی بس تاسو پده عیسیٰ علیہ السلام زن قربانی کردی عجیب دا دا چی گنا یو کئی و قربانی بلور کئی دا چی تکی دیشی بدقل خلق نو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پده غا صلیب نو دوی دا غا صلیب عبادت کئی اگی تسجدے لگئیں او پغارو کی دل تسلیب ویزان کری او دا تی چی دا دمون خلقا چی دا دی تی بنیادم گوری سلیب دے دا دی تی پا دی سر کے دا سی طریقے سر غوٹا ور کری او لان دے ویزان دے چی سلیب سے جونے گئیں و دمون خلق قمقل دے دا خپل پیغمبر تحذیب تا نظر نکی اگی لمین نور کئی او دا انگریز تحذیب زمون دا دی خلقو خواخ دے نو صلیبی جنگو او مقابلہ کی وتا سلطان صلاح الدین ایوبی ولارو او ارض با سلطان صلاح الدین ایوبی گٹا یو زال جنگو نو دتا چا اطلاع ورکا پا جنگ کی دا جاسوس دیر لوے کار ورکے دا مسلمان دا پارم جاسوس ضروری وی دا دیر ضروری شید جاسوس چیدی دا کافر اطلاع روڑی او دا کافر دا طاقت نزان خبری او دا غی دا نقل و حرکت نزان خبری او مسلمان فوجی مشر تاوی چی دا چل کے گی دا دیر مضبوط شیره دا رنگی دا مسلمان ملک دا پارم جاسوس دا دیر بہتر شیره وچی جاسوس صحیح خبر اوڑی گواری خراب نا که خراب خبر اوڑی او چا سر اروانا دا دی غلط شی پیش کئی نو دا قیامت پر روز بدیم دا ست ناویزان دی بیا صحیح جاسوسی کول دی سر دا ملک حفاظت کی گی که دا ملک خلاف سو بغاوتو نکی او دا ملک خلاف سو قرآنیو نکی نو سلطان صلاح الدین ایوبی تا جاسوس اطلاع ورکلا انگریزم دیر زیاد پا زور و شور کیو پا مقابلہ کی او تیوی چی انگریز دا کومک را روان دے او لوی بحری بیڑا والا را روان دا او بحری بیڑا کی دیر لوی فوج او جنگی ساز و سامان انگریز لرا روان دے سلطان صلاح الدین ایوبی خدایا دا ما فوج خواسم کم دے و دا انگریز دیر دے او کدا بحری بیڑا والا را رسیدہ نو دیر سر بس کومک اغی سر خبری لوی ساز و سامانی او آلات و جنگ دا حرب سامان بی و سر خود دا بسکی گی نو دا دیر نیک بادشاہ دیر نیک بادشاہ اسم و دا خلق دعا گانے کئی او اسم کی سوک دا انگریز مقابلہ کی کلک یو بادشاہ ولاری نو خلق وی دا سلطان صلاح الدین ایوبی ری نو دیش طول شپا خود تا پا جاناش گولا چه دا نا پورشی نو خود تا پا جاری خود تا جلال یا خدایا زما دا لخکر خو صرف ستا در ازاد پار جنگی گی اللہ زما لخکر مسلمان دی مقابل کے کافر دے او دا ماما دا لخکر مقصد سدے کہ بیت المقدس تا دے کافرون آزاد شی بیت المقدس دے کافرانو نیولے دے نو خدای زما خدا مقصد دے او دا خو خدای زما فوج کم دے او دا دشمن فوج زیاد دے او خدای نور کو مک بیڑا والا را روانا دا مضبوط ہے خدای دا بسکے گی دولش پہ خدای تاو جڑا سار خلق روت دی دا جماعت نروت چی دا جماعت نروت پا یو سڑی نظر لگی دا جماعت مخیتا او خلقو اغا سڑی تا دیر اٹ بیٹ کول او دیر خکتا پورتا او خلقو دیر قدر کاو یو دیر نیک و مزرگ عالمو دا تا پوسو که دا سوک تی وی سیب دا اغا پلان کی بزرگ دی نیک سڑی دی دن اخو خلق دعا گانے گواری دی نیکانو پس خلق دی چی منتا دعاو کا دن اخو خلق دعا گانے گواری او دا سر خلق غاری ملاوی او خلق یہ قدر کئی سیب کا تم دواغ واری دا دن او غوانا سلطان صلاح الدین ایوبی خو نیک سالی خان تکلا بادشاو او دینی اسلامی مزاج بادشاو او بیت المقدس دا دی ناغی او دو قدم ورمخ کشو او دا غی مو بزرگ مولانا سیب تیلاسون پلاسو کے کی خودل وی حضرت ما تم دواغ کا
ولی لکه زما لخکر د مسلمان لخکر دی او زما لخکر د بیت المقدس د ازاده د پاره جنگیږي او مقابله کی دشمنی سایان صلیبیان دی او دامی اوریدلی دی چې زما لخکر اسیم کمزوری د لخکر د دشمن مضبوط دی او دامی اوریدلی دی جاسوس اطلاع را کړی دا چې بیگا چې د دشمن لخکر لا یو مضبوطه بیړه د سایانو را روانه ده د دې طاقت خو زه نشم لرلی دوا اوکا ابو ذر گوتا چه لاس ملو که وی ایوبی مجالا وی بیگاستا اوخ کو آغا بیلا غرکا کلی دا بیگاستا اوخ کو آغا بیلا غرکا کلی دا بیلی نمی آنی دقا سی خدای تا جالا لگونده یواد پا لخکر اعتماد مکاوا خدای تا جالا دا دشمن دا نورا بیلا بم خدای غرکا کی واقعی ایوبی سیبت اطلاع فوراً دورا سیدلا مه لکه دا خو واقعی ما تا خود بزرگ خبر او که دا رشتیا دا و که خلط را نو اطلاع ولرا لچه بیغلا دا سمندر دا راب پا میانس که بیغا دا شپی غرکا شوی دی پورا بیغلا ولیدلی دا دشمن و ساز و سامان ختم نا دا شپی دا جلا کمال خودی تا وجالا دا شپی اللہ پی ریزیات خوشان لیگی قسم دی پا جلا خودی خوشان لیگی او کم از سرگا چه خودی تا وجالی نو پیغمبر مبارک وی زنوی حضور پاک وی وی پدی سترگا دا دوزخور حرام دوزخور بے نٹچ گئی او پدی سترگا خود پاک دیر زیاد خوش آلیگی پدی جلا خود خوش آلیگی دیر زیاد او چه بس بیا خوی یقین پیدا شو بس دش پی خود تا جال او سار جہاد کوا او دشمن دیر او دی کم آخر پوری خبر دی تو رسید چه بیت المقدس فتح کرد پا بیت المقدس دا پاس اید اسلام جنڈاو لگون شپیتی جیره بکی دا جماعت تی بیت المقدس وی جماعت دا مکی مکرمه و دا مدینه منوری دا جماعت نپس پا دول دنیا که ولد که دا دین وی جماعت و خشته جماعت بل نشتا او دا سه خشته جماعت چه کم تیلونه پکی لگولی دی نو پاقی که دا سلطان صلاح الدین ایوبی تصویرم خکاری و پا دا سه طریقه مخ پا مخ نخکاری چه لک پترس و تا گوری در تبخکاری او چه کم منبری جور کرده محراب نا چه خلق پکی منس کئی دا محراب دا یوی تنین جور دی دا یو کجوری دا تنین او پا دی تنه که پیون دا تانکه نیشتا خدای خبر که سنگ اونه والا را پیدا کرده لیکن اس بیا اغا جماعت دا مسلمان دا لاس نو تیره او دا اسرائیل و دا یهودیانو پا قبضه کرده او پا دا میانس کی و تا دیوال والی ده نیمه دا یهودیانو عبادت خانه ده او نیمه مسلمان تا پریخه ده او پا دروازه دا جماعت یهودیان ولانی که دا بوی کم سالی خوخی نو جماعت تا پریدی او چه سوکی نی خوخ نو نی پریده دا جماعت سوکیدار یهودی ده ام نیم جماعت نیمه پخپل قبضه که غشته ده دا ولی دا ایوبی جللی اونو خدای والا بیت المقدس ورکا او لال ولی زکه زمون خلق که جلا نشتا زمون خلق که خندا ده او دول و ناچ و سرود ده پکه او گنا ده و دمتوب ده پکه گنا و دمتوب چراغه و خوشحالی رالا بس دا خدای مدد پورته شو دا خدای کرم پورته شو او چه جلا رالا و دا خدای مدد برازی نون سر توب سر خندا دا او دا خدای یری سر جلا دا و چه جلا رازی خدای خوش آلیگی او چه دول سر دی دا سخلا والا دی دی دا خدای نه نیری دا دلو که سختی پرتا دا دی دا سوچ نکی که پا دی دول سر نا او پا دی گلا او دا چه زه گڑی گم او دا دا, دا خنا چه کم او دا سروت کم او دا خوش آلی کم پا دی زمان رب خپا کیگی وی رب دی خپشی خوش زه خوش آلشه رب دی خپشی خوچه دما خزه خوشاله شي رب دی خپشی خوچه دما بچی خوشاله شي رب دی خپشی خوچه دما خادی پډاول شي رب دی خپشی خوچه دما خادی پټنګ او پټکور شي نو خدای خود سوک دمټ نه نيسي ټیک شو پټنګ ټکوره او کا غاډه او کا خوشاله او کا لیکن روز تر ورځې د خدای په لاس کې دي ناسه غمونه پیراول دي چې بیا ولا چل نه ولا نو سترګې خدای ته وځاله لکی سختی میں پیدا کوا لکی ذکر کا اللہ یاد کا لا الہ الا اللہ آیا درود شریف آیا لکی خدای تا ہو جا چی خدای تا دیو جلل تا گورا مسئلہ حل کی گی کہ نہ حل کی گی جلا کسی چلی حلکا چی سوک معشوم پلار تا جاری نو دا معشوم دا پلار نا یری گی ذکر جاری نا معشوم زان کمزور گرنی که دا پلار میں ہوئی زان تے نشم خلاص ہو لے او دا پلار طاقت من گرنی او چه سوک چاہتا نجا چه سوک دا چازان برابر گنے او تا جڑی نا یو بدماش چا تا بدماش تا جڑا نا رکنے
یسو جالی منوی داس تیزن دے داس کمزور دے نو چې ته خدای ته جاړې نو ته ز خدای کمزور ایم زکه ته جاړم او خدای دې طاقت منو غنه چې خدای ته ډېر لوی طاقت خاوندې دنه یری غم کړم خدای زما ذات زما سټوکی دغه دې کینا ټول خلق له تکلیف بلا ویږي دغه دې کینا دغه دې کینا دغه دې کینا دا وګو باندې ولیدل ګنا دغه دې کینا حاصل ما ته متوجه نو حاصل د مسلې څه شو چې کوم وخت کې تا خدای ته وجړل ځان دې کمزور یو غنه او خدای دې لوی یو غنه او په لکه دې دا خدای یارا واسطه چې خدای دې لوی طاقت خاوندې او دا دې ومنل چې ار وخت مال لار انسره نیوي میشي ځکه خو ورته ځانه نو څومره لوی عبادت شو ځان عجز غنل یو عبادت الله لوی غنل بل عبادت الله د لوی طاقت خاون غنل بل عبادت او دا عقیده چې خدای مې ار وخت رانیوي شي دا بل عبادت او ځان د خدای محتاج غنل دا بل عبادت پرې خدای ډېر زیات خوشاله پلار که دوی نه خپای او دوی ولا جرګی لیګی نو پلار نه رضا کی ما نه بعد و خلق ته پوس کی الګ ګور د پلار مور خیال ساته ها مور مخه پکاوه او پلار مخه پکې پدې خوده خپه کی مور پلار خوشاله ساته نو بعد و موږ له خلق راشي پلار نه خپه دی مور خپه د موږ سره په جرګه لاړ شه نو زه وته نه و مور پلار په جرګه نه کی که په جرګه پکې نو خپه کیږي نو لی نورم سختی گی هنو سچه لوکم ویم دا خود دی دو منٹا پوٹی نی علاج دی لاشا او دی پلار تا پدی غیگا که سر کی را او او جارا او دی مور تا ورشا او ور ترغالو زا او لگ وطاو جارا تا گورا چه زلی موم کی گی او که نموم کی گی ارس خسر دی مخی روزو کمی عمر گری را غلیو وی پلار را نخپر اترا سر پا جرگا لالشا ما وطاوی نا جرگی با پا پلار نکے نو یا خو خپا دی کنا چه سوک ورزی وی نی بخم یسو کوردی نه بخم نو ترا ته چا خول استا خبره منی ما وی زره ته چل خیر کن تو شپ لار لا او ته زګون دی ور تر غاړو نه او ته او چاله مثال سمېږي کنه مثال نه چې سنگ ورغه او پلار ته ور نږدې شو اغه پلار چې وی جرګه نه منم اغه پلار چې نه ما کوم اغه پلار چې مې نه دی بخله اغه پلار چې خدای ته به راکاګم قیامت پر دومره سخله والا پلار خو دې سنگ ورغه او په ګم مو ته سر کې خو دوه می جلل وی ځان ته را نږدې کړم او ماته مو جلل چې بچي سنگ زویا خیر رضا شو نو پجلا پلا خوشحالیږي خدای باندې خوشحالیږي پجلا مور راضی کیږي خدای باندې خوشحالیږي دشمن دستا ټوپک در پسې ګرځي او چې تور شه کور ته وتره او جلل چې ما معاف کا اغه ظالم دشمن دې معاف کړي او چې خدای ولله د کانی په شان دی غن نرمیږي بیا او د کانی دا نه دی خدای پاک ساتي نو پجلا خدای ډیر خوشحالیږي اے مونږ بس یو رسول الله صلى الله عليه وسلم الله اكبر رسول الله صلى الله عليه وسلم بيبي عائشه صدیقه فرمائی وی ټول شپه به خدای ته جلل او بدر جلل او دمر اوجد مزبك او اوجد قيام ولجوفه عزيز كعزيز المرجل في سینه به داس غرار کولا کټوی چې غرار کوي داسه به خدای ته جانن نو حضور پاک جاری حضرت ابوبکر جاری حضرت عمر جاری حضرت عثمان جاری عثمان سے بدومره جلل بالخصوص د قبر خوا کې چې بکینا چې ګیره به د اوخ کو نه لم د شوا پیغمبران جاری حضرت شعیب علیہ السلام خدای ته جانن الله او توي شعیب لمتبکی ولی جاری ما ته چې راټول شپ جاری دا ولی جاری دا جلای د صدا وجنا اشوقا الى لقائي اشوقا الى الجنه جنت ته شوق دي جلای ور پس خلک چې کوم شیخ ورته غي پس جلای ام هرب من النار او کو اور نه تختی غي اغي نه تنګي اور نه تنګي جلای دوزخ او که جنت ته خوخ دي غي پس جلای دیو تی لا الله کل ذلک دا دواله ندی نه دا جنت نه پیرا جا دا جنت پا شوق کی جاړو نه دوزخ پا تیخ تا جاړو الله پاس خبر دی خدا باز خبر اخکار کی نو بیا ولی جاړي الله اکبر وی اب کی یا رب شوقا الى لقائک خدا استا ملاقات پس جاړو ما استا ملاقات تا شوق کی ما شقی ما پدی جاړو ستا ملاقات تا پا شوق کیم
چی دے وطوی اللہ وطا سوی حلی حنی ان لکا یا شعیب لقائی شعیبا زما ملاقات تی مبارک شا زما ملاقات پسی چی جاری زما ملاقات تی مبارک شا دمرا خدا پا جلا پشاری نو پیغمبران جاری حضور پاک مبارک جاری صحابہ جاری امونگ نجاری مونگی جلا نیستا زمونگ زلا سخت تی سخت سخت زلا دا خدا نیخ وقت نبی علیہ السلام فرمائی وی دا خدای نلری زلکم یاو دے القلب القاسی اغزل چه سختی جلا پکی نی دا دا خدای نلیر زیاد لری دے او خدای تا نیز دے کم را دے اغزل چه دی دا مومو پشان نرمی او پا لگ خبر جلا ولو مانا مخی رو دا که عمر گری را دے نو ما تیر جی دوانا تاو کر وی لیر زیاد جلا را دے ار وقت بس جالا بلگا پتی را توی ریا نکولا لیر خسر ار وقت را جالا را دی ار وقت را جالا را دی نو ما تا داسی دواو کا که دا جالا می بندشی اللہ اکبر می خدای دا بند احسان کردی دی اگا واپس که شکر نو باسی وی بچی وی چی سترگی بدی لندی شی اللہ لندی دی شی دنیا پسی جالی نا جی دنیا پسی خون جالم بچو پسی جالی نا نا بچو پسی من جالم خوچه اسیستا تقریر آورم لانتا میده گوری نو پا جلاواتا دان ملکم و جالم ملاسب تقریر کری جلا راشی جنازه کشم جلا راشی میں نیک بخت دی پسی خمونگ لاندشو دی پسی خمونگ لاندشو دا سی جلا پسی شکر مو باسی شکر باسا جلا قیمتی شیز مارو پا جلا خدای پا خوش آلے گی پا جلا اللہ ملاوی گی پا جلا دا خدای ملاقات ملاوی گی پا جلا دا دوزخ نہ لرکے گی پا جلا جنت ملاوی گی پا جلا دا دنیا غم لرکے گی پا جلا خدای خوش آلے شو دا دنیا سکون او اطمینان پا جلا باندی ملاوی گی عبداللہ ابن شداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو صحابی دی دی پا صحابوں کی کشر صحابی دی کشر عبداللہ ابن شداد رضی اللہ تعالی عنہ دیوئی وی سار بہادت عمر فاروق پا منزل کی تلاوت کو عموماً بے سورت یوسف وی پا منزل کی عموماً سورت یوسف پہ وی او مونگ با ذخورہ کوٹے ہم نو رستو سکونو کے با والاو آدھے عمر صاحب زمانے کی با جمعہ ڈکو دے صحابوں ذرا کوٹے ہم نو رستو سب کے با والاو وی زما قسم پا خدا که دا آیت پیوی انما اشکو بثی و حزنی الاللہ دا حضرت یوسف علیہ السلام پلار ویلن بچه تیو شکیت کنی خشتا بچه ولی پیغمبران ریر تکلیفو دن آگلی خشتا بچه دا زلا دا مین بچه اتی زامنو بو تو کی که بولگو دا زلا میوی تیو شکون او بیا بچه لال خرسیگی با یو پا بل مصر تاو رسید او ال تا پا یو جنجال کی گیر شو جیل تاو رسید او پا کلونو دا پلار نلری دی نو چه زویم بوی خشتا بچیم بوی حسن اغا یوسف دی نبی علیہ السلام فرمائی ما کلا معراج کی یوسف ولید نو دا طول مخلوق نیم حسن خدای ور کرد دوم را خشتا نیم حسن چه تا بچی خدی دا چا دا حسن دا وجن اللہ سنی پری کردی زلیخه پی عاشقه شو نمی سرخزو زلیخه پوری توقی کولی اوهو پا غلام مینه ده پا غلام مینه ده ای قمقلی غلام بانده تا مینه چه تا بادشاہ زوی نشتا دا وزیر سیب زوی نشتا چه تا مالدار نشتا غلام غیوی تاسو تسپته لگه فلما سمعت بمكرهن ارسلت اليهن واعتدت لهن متكئا واعطت كل واحده منهن سكينا وقالت اخرج عليهن اغيرا جلوك تاخذي راو غفتي او دا كم خذوا بلن بكولي دا دي وزيران خذوا دا دي منشتران خذوا او دا دي منبران خذوا دا مال داران اغيرا دوله یو لوی تکیه گازه جول که او میوی پکی که خواده نونه که خواده نونه دنکو یدی روٹے خوالا آتت کل واحدت من هن سکینا اری اویلے چالا ورکلا زاک سر دی مرگرو تبی میم جی چالا دوڑے ہو کے نو چالی پکڑے رکی دا ار میلمت مخ کی چالا کی دا دینا معلومی کی
دا قرآن ذکر دے او خدای پرد نہ دے کڑا پیغمبر آتا کل واحدۃ منہن سکینا ار یو چاڑا ورکلا وچ میوا گدی میل متا چاڑا ار یو تکے دے اکثر میل مانگنی او چاڑی پکی دوی نو یو یو تگوری بل بل تگوری انا کورے گدنا چاڑو اسگار چن زب پرے کم بل بل تگوری گدنا اسگار چن پرے بکم دا سنا ار یو تمخ کی چلو کے کیرا او مے دینہ دا معلومی گی چ میل مل می وقت کوا م پخپل ودان ل پرے کئی دک چاڑ چ ار یو تکی دا پخپل ب پرے کئی نو دی کیم غلطی دا باج وقت می وے سیوان میوان خلق پری کی نو میل وکم اخری نو باقی خراب ہے او دا میل م پتہ نہ لگی چ میل م کم شیخ وقت او کم نہ دی خوا دا رنگ چ میل م تا و ہم پرتی دا ادب دا تخیم دا دا غدا طعام خا چ میل م تا و ہ پر پتی نو پخپل دی دل ل شو کئی تاسو ولا م شو کئی داغه پتن لگی لگا خوری کڑی را خوری او داغه پتن لگی چه کما وخی خواخه دا نتو ولی شکاو ما میل ملا پخپل بدان لشکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی راجی پخپل دا اڈوکینا وخ پغا خون شکولی دا او پچالی دا غط اڈوکینا پخپل پری کلی دا پا شمائل دا ترمیدی کی راجی پا ترمیدی شریف کی برادی نگور پسونا تو چه سر عمل کئی نو خدای پی اجر ور گئی پسونا تو عملو کا ملما تکیرا پخپل بدن لغوه خشوکی ملما تکیرا که غوه خدیری چاله و سرکیرا بعضی وقتی غط پتونی غط تونی غوه خدیری نو پا چاله بدن لپریکی حضور پاکم دقا سی پریک کرده دوله من شکاو پا غلاسون اصینا نسوار دی پیچولی و پا غی ملما لغوه خوشوکی او کنن سبا و خلق نسوار جات استعماله نامی ذکر توی جی مال خپل یو زیک دعوتو یو سری دلر دی در آمن دکلی خدای چې څنګه را مونږ خلکو په وګوې ټوپونه ول ما سره خوا کې هغه غریب بلا خول ما سره خوا کې نه مکه دا څنګه راغی ویل گجی دا غوخه ګرم او زید لا نیمو ما په ګوتې پرې کتي ما او قتل تور دا غو مینه سوار خو دې نه شو پچول ان تر نه سوار وی رجی واقیلا سمونه وینزل نو ان تر په غونډس کې وګردو دل تر اجي مونږ تر په غوخه کې وای دا څه بنه کوي دا ملما د به احترام په خپل دی دی او دا داسې سیز نام ځان ساتل دا د ډوډۍ د خوراک آداب دی د دې آداب او خیال بساته بهر کې خبر مې دی پورې کولا چې چاړې او تکی خو دې ټول وتا او چې دې سین چاړې کې خو دې یوسف علی السلام کې غلام وقاله تخرج علیهن فدې را دنه یوسف علیہ السلام سنگ را دن نشو قرآن کے اللہ وی فلما رأینہو اکبرنہو وقلنا حاش للہ وقطعنا ایدیہن وقلنا حاش للہ ما هذا بشرا ان هذا الا ملک کریم کی وطیو قتل دمرا پا مینا کشوے او دا غد رنگ تا پا کتو کشوے پا شوق کشوے چی چلی دا میو پا دے پا کلو گتو را کلی حاش للہ او اللہ صدع ابن پاک سلوی ذات دا خو بنده ندی دا خو چه فرشته دا پا فرشتو کم دیره بهترین فرشته زلیخه و توی ما خو لاس نو پریک کرده تا دو خو پسی لاسوی نم پریک کرده اوز پا ما با سغیوی خبر دی ٹک تا دستال عیشق پزه ده دستال عیشق بیزای نده نو دا حضرت یعقوب علیه السلام با دستی بچی پسی جالی که بنا جالی نو قرآن حکیم کہ اللہ فرمائی وَبْيَدَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ وَهُوَ كَذِيمِ سترگی سپینی رویت جلل بے دسی جلل کی سترگی سپینی رویت زرید غم نردک او سب ایک کل پدے کے بیر اللہ نا خبال علاج نشتا انما اشکو بسی وحزنی الاللہ دا خبال غمونا دا زلو دا بار پت خکارا یو پراغنده طول غب دا نشمو ورده عائشه و دستوی اللہ رسوله ان ابا بکر رجل اسیفون یو بل روایت کرا دی رجل بقا لا یقیم مقامک اگر پنزلو دیر نرم دی او دیر جاڑی ستا پزه نشیو دره دی ابو بکر سام انسان نه جاری سپ دے نشیو درے دی بیاوی مروہ بابا کرن ابو بکر تا ہوا چی منزو کی عائشی بی بیو تا بار بار ہوئے بے حضرت حفصی تا ہوئے ام المومنین تا حفصی تا ہوایا نبی علیہ السلام تا چی ابو بکر نشیو درے دی ستا پزے جاری جڑا ورزی
عمر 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 تا حکم کہ جی خلق تا منذ کی افسر علی حضور پاک تے بیا ہوئے وی اللہ رسولہ ابو بکر دے جاڑی او جلی دن کے دے پڑا نرم دے نستا پا دے نشی ادرے دے نو عمر تا ہوایا بودری گی حضور پاک پہ غصہ شو ان کنتن صواحب یوسف تاسو اقد یوسف علیہ السلام دا زمانے خزی مال تکلیف را کمیں او یا مروا با بکر شب آگتا حکم ابو بکر با جلل عمر جلل عثمان جلل علی مرتضی جلل امو دیل بی خلق کیوں چنگ نجلل او یا با خدای تا جت نیم خدای تا جلل اللہ پا جلل خوش آلے گی یو بی بی تیرہ شوید حفصہ بنت سیرین دادا ابن سیرین محمد ابن سیرین خوروا محمد ابن سیرین اغا کس تکی دادا خوبون و تعبیر مہارت خدای ورکلی او دا خوبون و تعبیر کتابم دیر لکلی کلی اگر چی دا مشہور کتاب دا نسبت اغا تکم نرے خو خیر دا خوبون و تعبیر دیر زیادت مہارت لرم دا خور و حفصہ دا غیب نمو قاریه و دا قرآن حافظه و او دیر زیاده نیکا خزه و کور که زن لیه و را کوتی جماعت جور کلی دا ناسته زیر او پا اغا جماعت که بشپا و رز ناسته و ما شمان با ولرات دل او قرآن بیتیز دکاو دا قرآن استاد آن ما شمان الکان وارا پوچینی او یا جینکه برات لی او قرآن بیتیز دکاو او دا بس صرف دا دغه جمعات گینا چی دازان لے پکور که کما چه بوتر جوڑا کلی وا قضای حاجت لوا تا بس ضرورت بیرا غیلی لبو تا او بیا برالا او طول روز بی دا قرآن درسو او دا شپی بی طول شپا خدای تا جلل او دوم رخ کل قاریه وا چی محمد ابن سیرین غندل وی سالی اغیبت تا پوس کاو پا قرآن کی بات اغیبت تا پوس کاو خوری دا آیت را تو آیا نو چه تلاوت بیم شروع کنو محمد ابن سیرین وی چه افسوس تینو خدا دنو آوازی عورت تگرن چه تاسو تماد اقبل خور قرآن او رو لیو نو یو وینزه یو وینزه اللہ اکبر نا وینزه نا چه تا پوسو که وی دا نیکا دی دیر زیاد نیکا دا یرا وی دا سی زبرگا و نیکا خدا می چه تا پا دنیا که ندلی دل تولو دا قرآن درس که او تولو تلاوت که وی دا شپی سکی یاره وی اس مسئله دا چه چانا خپا شوی دا و کسوب تی خپا دی الخو نوی و یا چانا خپا دا و یا تیس خپسوب خپا دی ولی وی چه ماس خوتن منز او کی نو تر سبا منزب ورطول شپا جاری اس پتا نلگی جسو چل دی ولی عام خلاوین دی خونا پویی که نپویی گی ناقی دا خیالو که دا چانا یاری دلی دی داغی دا خیارو چی گلی چا جوڑو حلی تا کولی دا داغی دا خیارو چی گلی سکت جوڑ خپا دی اگر دا کئی بینور پتن لگی خود اقا چل دے پی چی ماس خودتن منزو کنو خدای تا پجالا چی تر سار منزو پوری و شاید جار آسی سکت نجاری دے پا کسی لی دی دی جالا کس من تی آسی نجاری زمارون پریشانے خمون طولو تشتا کر او کنور پریشانی نی دا قبر خوشتا کن وردو بکن دا زن کدن اگر آغی نمخ که دا او دا قیامت لوی روز آغی پسی دا او پول دی پول سفراد او دا پول لاندی لوی تا ترین دوزخ دا دیر لوی خطرناک سفر من تا مخ که روان دی خودی خبر چی سابر نسینگی ہو دی پتن نلگی پاسان بوزیو که پسخت بوزی او چه در رحم فرشته به اوباسی و که در غضب فرشته به اوباسی او چه پا کم روز مونگ نسوزی نو چه پا در غطیم بمونگ نا اللہ خوشحالی او که اللہ بخفی که در غطیم اللہ خوشحالی و بیا مونگ کامیابیو او چه پا کم تیم زمونگ نسوزی و پا در غطیم اللہ خفی خود تباشو بیا صحابانا نسیگیو یا خدایا دیر گران کان او در ساده و تون پس چه قبر که بمسالی دا جنت باغچه بی او که دا چینجو کنده بی او که دا مارانو للمانانو جاله بی ای مسلمانانو من خود دیر پا خوشالور ودش پیتی رکلی من خود دنیا کی دا دنیا دا پارتول محنتو که خدای لخومو نکم
موږ چې سار پاسو ما خام مسخوتنه پورې لګیا یو نو دنیا د پاره دا پټې دی دا ځمکه ده دا دکان دی او دا تجارت دی دا کارخانه ده دا موټر دی دا بنگله ده دا کور دی دا بچی دی دا ماشومان سکول ته بوتل غواړي دا کالج ته بوتل غواړي او چې ورته ووایې نو وي څوک دنیا ده نو څوک دنیا ده نو ورپسې اخرت هم شته که د دنیا نه خو دی خدای نه منې کوي خو خدای لهم لږ وخت ورکه که نه ورکه که نه خدای له په کال کښې ورکه له موندې یو څلوېښت ورځ یې ورکه یو درې ورځ یې ورکه یو شپه وله ورکه د شپې یو ګېنټه ورکه د ورځې یو ګېنټه دوه ورکه نو بد خو به وایه دین پسې که نه نیکبخته هېڅوک د دین خدمت کوي هغې پسې بد مه وایه که نه ولې دا مستي کې بدبخته ولې ځان دې بدبخت کړی دی نیکبخته خدای له ولې نه راځي د خدای لارې پسې ولې خبرې کوي د دین تابعدارۍ پسې ولې خبرې کوي مستي کې خاوکه مستي صابه د نوزي مستي کې قبر له وځي او قبر کښې به دې څو نه عمري بیا پته هم نه لري دلته خو دې شپېتاو یا دي په قبر کښې خو بیا په لکونو کلونه دي په کرونو کلونه دي په اربونو کلونه دي او چې بیا پاسې څنګ به پاسې د انسان په شکل او که د سپي په شکل د انسان په شکل به پاسې او که د خنزیر په شکل او داسې به په لاخپو به ګرځې او که په څلورګوني به ګرځې او په خوشحالۍ به پاسې او که نه سپېمو کښې به د زنځیره چې راکاږي به دي او په پولیس سرات به څنګ پورې وځي او لاندې چې دا دومره تاترین دوزخ دی هغې سره به څه کوي الله حضور پاک فرمایي لو تعلمون ما اعلمو ای بندګانو وایي که زما کومه پویه ده او دقسې پویه ستاسو راشي لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا بیا به مو خندا لږ وي او جړا به هم ډېره وي نن زموږ جړا نشته او خندا ډېره ده خاندې خوشحالېږو ګډېږو سندرې ګناه خدای خفه کول ولې مونږ سره خدای څه بد کړي دي مونږ سره خدای ښه کړي دي مونږ یې انسانان پیدا کړو مونږ له یې ښکلې شکلونه راکړل مونږ یې مسلمانان پیدا کړو مونږ له یې بچي راکړل مونږ له یې عزت راکړل مونږ له یې د ګرمۍ جامې راکړې د یخنۍ جامې یې راکړې ای څونه الله خفه و دا دې باران یې در باندې روان الحمدلله حالانکه ډېر خفه و الله ولې زموږ دا کشر نوجوان کل دا نوجوانان دا نوجوانان زموږ بچي دي دا کشر کل زموږ ذخیره ده دا نوجوان طبقه دا نکار دا زموږ ګلونه دي ګلونه دا رنګ ټومړاوې دي ټول فیسبوک او ګناه خراب کړل ټول کنزلو او په موبایل باندې ګناه او ګنده تصویرونه رانه برباد کړل دا زموږ د لاسه کړل تاسې دا موقع خو مونږ وله ورکړي دي مونږ یې په سر لاس دي ږدو که نه نو په الله خفه وو لیکن دا دې زمونږ په لږه ډېره خوشحاله شو خدای چا په جړا مو خوشحاله شوي او څومره ښکلې باران یې روان کړل یو شړق هم نه چې تکلیف یېدله کومه دې دا نری باران هشته ښکلې قسم د الله په ذات چې خدای په ډېره لږه خوشحالېږي په ډېره لږه خوشحالېږي نو خدای ته جړا کوي محتاج یې مونږ ټول یو او دا مقیده ده چې زمونږ دا ښه بټ ټول د الله په لاس کښې دي دا مقیده او یقین او ایمان دی چې تکلیف غم راولیم الله لر کوي یم الله بې د الله نه نه څوک راوستی شي بې د الله نه نه څوک لر کولی شي دا مو عقیده ده چې زمونږ ژوند زمونږ عمر زمونږ بچي د خدای په لاس کښې دي او دا مو عقیده ده چې ور روان یو بس ورځ ژوند خو تېر دی څونه به زمونږ د ژوند پاتې او زمونږ د پلاران څه شو او زمونږ نیکونه څه شو ښکلې ښکلې سپینو ډکو والا خلق څه شو او د جرګو خلق څه شو او مالدار څه شو او غریبانان څه شو او مولیان څه شو او د جرګو سپینګیري څه شو ټول الله له لاره لږ غوندې مهرباني به کوو ښه د شپې لږ غوندې پاسې او خپل رب ته لږ جاړی ښه که جلا نه درځي نو بیا نو نبی علیه السلام فرمایي فتباکو دا قصته ځان په جړا کړه
پختانه و تا جلغونه وی دان جلغونه که دا قصد خیر دی سلگه و دا قصد دان خدای تا پجلان که او چه دا خدای دا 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 ما چه سوی دا دی مخی تران وستل نو جلغ بده لخدای را ولی او پجلان خدای خوشحالیگی اللہ پی خفکیگی نا اللہ پی خوشحالیگی نو قرآن حکیم که اللہ فرمائی فویل للقاسیت قلوبهم عن ذکر اللہ اولئک فی ضلال مبین کم خلق چه داغوی دل سخت پی او داغوی دل که دا خدای ذکر تا میلان نرازی ذکر کوی خواه دا ذکر لا اله الا الله لا اله الا الله دسر اللہ نرمیگی ذکر سر اللہ نرمیگی دا قرآن تلاوت کوی دسر اللہ نرمیگی او مرگ را یادوی دسر اللہ نرمیگی نو چه کم خلق دا خدای دا ذکر نغافل دی او زلی سخت دی دا خلق ویلون دا دوزخ اغا کن دی تبزی دیر روی افسوس تی دویلا اوہو اللہ اللہ اولائی کفی دولالی مومین گراہ کی پرد دی او کم استرگا دا خدای دا یرنا اللہ تا پجڑا شی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا استرگا بانی دا جہنم اور حرام او یو بل حدیث کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی چی وہ قسان بدا اللہ دا عرش دا سور الالی دا قیامت پرز دا قیامت پرز اگا سخت تر وست انور نیزوار دے بختانا وست دا اللہ دا عرش دا سور الالی بی وہ قسان نو تفصیل خوبا کی زیاد تے خوی یو اخیری وم سور تے رجلون ذکر الله خاليا ففازت عينا اغسلي كي اسوكمني او دي خدای زان ترا مخ کی کی استر گنی اخ کی وبگی اللہ را مخ کی کی استر گنی اخ کی وبگی نو چه دی خدای ته اوجال استر گنی اخ کی وبگی مری بعد قیامت برد دا اللہ دا عرش دا سور لاندے بی مونږ خدای سے بے سو گئی ها من لکھو جالا نہ رہا دی من خدا پہ جالا و نکلنا من بدا خدا نہ یارا و نکلنا من بیاسی بیسا خدا ہوا خیر من اجزان یو کان من کمزوری یو من بیاسی بیسا خدا ہوا خیر باکی رب العالمین زمان زلون نرم کے اللہ زمان پر زلون کے خپل امینہ واچے اللہ دا جنت شوق پکے واچے اللہ دا خپل ملاقات شوق پکے واچے اللہ دا دوزخ یارا پکے واچے اللہ گناہ معاف کے اللہ مونږ ډیر جزان یو خدای ګناه معاف کړي.